چې زمونږه د پاکستان پیپلز پارټي قائد عام شهید ذوالفقار علی بټو 92 سالګیره مو په جوش جذبه سره مناوو او دا یو مختصر پروګرام مقصد داو چې مونږ په دې ورځ باندې د دنیا ته دا پیغام ورکو دا میسج چې دا هغه ورځ ده دا دونه مبارک او عظیم ورځ ده چې په 5 جنوري باندې زمونږ د پاکستان پیپلز پارټۍ قائد د غریبانانو مسیحا د غریبانانو چراغ د دې پاکستان نور د دې پاکستان سپوږمۍ او د غریب آواز او د غریب جبا په دې ورځ باندې پیدایش شوی او قائد عوام شهید ذوالفقار علی بټو په وجه باندې نن په دې من کې چې تاسو دا څه ترقی رہی دا څه سوکالی رہی دا سپین جامع رہی دا غریب پخلا کے دا خبر او دا جبا رہی او منگلا دا خبر اختیار او دا طاقت راکولی رہی او دا قائد آوان قائد علی بٹو دا آغا جدو جہد او دا آغا تحریک کی سوا خوزمون نیڈل شہید ذوالفقار علی بٹو صاحب کی آغا گٹ سو چې هغه په لږو ورځو کې پاکستان پیپلز پارټي د پاکستان او د دنیا یو غټه پارټي وګرځوله او دلته په دې ملکي حکومت جوړ کو. هغې ته ډېر زیات چیلنجز وو، ډېر زیات مسایل وو ورته، خو د هغې 15 کاله ټینیور پوره کړو. ان شاء اللہ 5 فروری کو کراچی سے لے کر چترال تک ہر گلی، ہر کوچے، ہر شہر، ہر دیہات میں کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے جلسے ہوں گے، جلوس ہوں گے، پروگرامات ہوں گے، ریلیز ہوں گی، مارچز ہوں گے، اور جس میں بچے بھی حصہ لیں گے، نوجوان بھی حصہ لیں گے، بوڑھے بھی ہوں گے اور بزرگ بھی ہوں گے، اور پوری قوم ان شاء اللہ تعالیٰ کشمیر کے ساتھ یکجہتی کے لیے سڑکوں پر ہوگی. پی ٹی آئی، پیپل پارٹی اور مسلم لیگ یہ ایک پیج پر آ گئے ہیں، اور ہم پہلے بھی کہتے تھے کہ یہ ایک لوگ ہے، یہ ایک سٹیٹس کو کے نمائندے ہیں، اور یہ جاگیرداروں کے کلب ہے، لیکن اب قوم کے سامنے بالکل بات سامنے آئی ہے. جماعت اسلامی ایک متبادل ہے، اور جماعت اسلامی ایک دیانتدار خدمت کرنے والی جماعت ہے، ایک منظم جماعت ہے، اور اس لیے جماعت اسلامی ہی اب ایک متبادل قوت کی طور پر اپوزیشن کر رہی ہے، اور ہماری بات بالکل اب ثابت ہو گئی کہ جو پہلے دن سے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کے سب ایک. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت نے جو بل لایا ہے اس میں ہم نے یہی مناسب سمجھا کہ اس میں ہم حکومت کا حصہ نہیں دیں گے، اور خود لیڈر آف دی اپوزیشن نے اپوزیشن کے ساتھ مشورہ نہیں کیا، اور سب سے پہلا تنہا پرواز اس نے کی کہ اپوزیشن میں اپوزیشن کو اعتماد میں لیے بغیر انہوں نے ان کو سپورٹ کرنے کا اعلان کیا. اس کے بعد پیپل پارٹی نے بھی اپوزیشن کے باقی جماعتوں کے ساتھ مشورہ نہیں کیا، اور انہوں نے بھی یک طرفہ طور پر سرکاری بل کی حمایت کا اعلان کر دیا. دا ڈسٹرکٹ زکات چیئرمین خبر پیڑی رہی ہو ڈیر باس پینے کم مونگ نہ نور دے پکار نہ چیز تپا اخلاقی طور ہم ورکی دا دے ورکر پا پریشر کی ورکی پا غی کی دے ورکی او پا بینصافی پا خلاف چلا کم خلق را پاسی دلی او کردیو پا ڈیمانڈ کی ورکی تاسو غوالے چیز زکات چیئرمین ویڈرال چی غوالے ویڈرال پکار دے کرنے دے پکار دگا والنے ڈیمانڈ چی مطبقہ قرارداد پاس چو. دویم نمبر میڈیکل ٹیکنیشنز چی کم پوسٹونا بندربان شوے دے
تاسو غواړی چې په دې کمیشن قائم شي؟ غواړی تاسو په دغه کمیشن مطالبه ده. دویم دا دی زموږ ډیمانډ. دریم نمبر د کارکون عزت دی او کارکون په فیصلو کې په مشاورت کې اغستل دي. تاسو ته منظور ده چې کارکون په مشاورت کې واغسته شي؟ دا دریم ډیمانډ دی. څلورم نمبر پارلیمانی سیاست تنظیمی سیاست موږ چې وړاندې کړی وخت کې چې د پارلیمان غړی به د تنظیم عہدهدار نه وي. تاسو ته دا ډیمانډ منظور دی؟ دا قرارداد تاسو پاس کوئ؟ دغه څلورم قرارداد دی. پنځم نمبر میگا پروجیکټ کوم روان دی د ضلع نه باس ملګرو وکړو. دا موږ په دې ضلع کې غواړو دغه نمایندګان دي هلته کې اجتماعي استعفا علامتي وړاندې کړي، خود به دغه سیزونو باندې دي دیو متفق شي. که متفق پرس کنه شي دا قوم او دا کارکون په اعتماد کې وانغسته شي، نو څلورم چې کوم زموږ اجلاس ته دی نه پس کیږي. موږ به له دې خلکو خلاف کل عام بغاوت کو، نن یې نه کو، نن ټیم ورکو لس ورځې، لس ورځې پس بیا بغاوت ته تیار یې چې د خلکو خلاف موږ راپوچو. ها پنځم زمونږ چې کوم ډیمانډ دی په پولیس کې یو غټ لسټ دی بلا د فریاد کیسې دي کومه کومه به کوو. زمونږ خو کارکون دلته ورو خولې نه هم خبرې نه راوځي، دومره هم دا جبړې چې کوم دی نښتې دي په یخنۍ کې. خو د پولیسو بړتیا نه شوې دي، 153 ایډورټایز شوي دي زمان ضلع لپاره، هغه نه دي پوره شوي. د سوات نه 240 هغې لپاره په اخبار کې ایډورټایز شوي دي، 348 پې د سوات نه شوي دي، 410 ملګری وایي چې 410 ته هغه ځای نه شوي دي. د دغه حقوقو لپاره به ودرېږو، دا درته منظور ده ودرېږو؟ بره خیره